بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د لوی الله په نوم باندې چې بخون کې او مهربان دی. په نړۍ کې میشته ټولو پښتنو ته زما د خوا د مینې او د عقیدت پرځونې دعاګانې او سلامونه. مننه کوم د سید الله ترکی چې راغلی او د اماراتو پښتو ادبي ټولنې د ټولو ملګرو نه د غړو نه د هغې غزلې د هغې کلامونه ریکارډ کړه او د خپل تلویزیون په شیشه باندې غواړي چې خپلو مینوالو ته پښتنو ته وړاندې کړي او د دنه یو جهان مننه د سر راغلی سید خان او د ملګرو نه ټول نه مننه. زمانه وایي چې ستانم سره ریکارډ کوم نه یو نوې غزل درته وایم چې بېشماره خولې وې د هیڅ چا سره غوږونه نه وو، بېشماره خولې وې د هیڅ چا سره غوږونه نه وو، دلته د غږ د اورېدلو رواجونه نه وو او هر څوک راګیرو د خپل ذات په دایره دننه، هر څوک راګیرو د خپل ذات په دایرو دننه، د دې پنجرو نه د وتلو تدبیرونه نه وو او دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل، دلته د مینې په معنی باندې څوک نه پوهېدل، چا سره زړونه نه وو چا سره سرونه نه وو او منم باران به و سپرلی به و ګلونه به و، منم باران به و سپرلی به و ګلونه به و، خو بس په زړونو کې د مینې ښایستونه نه وو او د خپل وجود پر هر د لفظونو ډکو، د خپل وجود پر هر د لفظونو ډکو، د پښتنو سره لیکلي تاریخونه نه وو او وخت مو ذهنونه په دې چل غلامان کړي وو چې وخت مو ذهنونه په دې چل غلامان کړي وو چې زمونږ په لاس او په خپو کې زنځیرونه نه وو او ژوندو بس تیر شلو بې کیفه بې مزې خالده، ژوندو بس تیر شلو بې کیفه بې مزې خالده، چې وخت زور نه وو چې زور نو وختونه نه وو او بېشماره خولې وې د هیڅ چا سره غوږونه نه وو، دلته د غږ د اورېدلو رواجونه نه وو. سید الله اشارې کوي او ترنم باندې کلام وایم او نوې کلام ته په ترنم باندې وایم. الله دې وکړي ستاسو خوښ شي. قدم قدم دې مزل مزل دې لږ شان ژوندون دی لرې منزل دی، قدم قدم دی مزل مزل دی لږ شان ژوندون دی لرې منزل دی، وخت زورور دی په مخ درومي فکر ولاړ دی او ذهن شل دی، کلی په کلی ویره خورا ده په هر ګوټ پیر کې اجل اجل دے منم چې خار دے د انسانانو رواج اوس هم لا د زنګل دے، قدم قدم دے مزل مزل دے لږ شان ژوندون دے لرې منزل دے، قدم قدم دے هر څه چې کېږي هغه به کېږي چې پې مین یم په خدای توکل دی، هر څه چې کېږي هغه به کېږي چې پې مین یم په خدای توکل دی، دشمن مکار دی پښتون ناپوها کسر خپل دے سوچی دبل دے
دشمن مکار دے پختون ناپوها کسر خپل دے سوچی دبل دے د ژوند او مینې سندرې وایي خالد وزګار دے ہنسی پاگل دے قدم قدم دے مزل مزل دے لکشان ژوندون دے لري منزل دے قدم قدم دے. دا یو بل غزل درته وایم سید الله په پوښتنه باندې اوس دا عبید ریکارډ کړی هم دی خدای وي ته په خپل آواز ووایې نو مینهوالو ته دې ډالۍ وي. اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا چې جنگ پکې آزاد دی او په مینا پابندي دا اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا نام د خپل جانان په شونډو نشو اغستلی نام د خپل جانان په شونډو نشو اغستلی دا حال زمونږ د مینې دا زمونږ ازادي دا دا حال زمونږ د مینې دا زمونږ ازادي دا چې جنگ پکې آزاد دی او په مینا پابندي دا اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا مونږ هر ځای کې مړه کېږو مونږ په هر ځای کې مړه کېږو مونږ هر وخت مړه کېږو مونږ په هر ځای کې مړه کېږو حالاتو اچوالې مو مړی کې تیزندي دا حالاتو اچوالې مو مړی کې تیزندي دا چې جنگ پکې آزاد دی او په مینا پابندي دا انسان د بل انسان په مړی خپګ د مخ کې ځغلي انسان د بل انسان په مړی خپګ د مخ کې ځغلي نن هر سړی په منډه دی د هر سړي تادي دا نن هر سړی په منډه دی د هر سړی تادي دا اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا سپرلشته نه ګلونه نه سندرې د بلبلو سپرلشته نه ګلونه نه سندرې د بلبلو مرغۍ د امنیت په زنځیرونو کې بندي دا مرغۍ د امنیت په زنځیرونو کې بندي دا اشنا زما وطن کې زما داسې زندگی دا خالدہ جنتی خاورا مچا د جنگ میدان کا خالدہ جنتی خاورا مچا د جنگ میدان کا چکم طرف تا گورم بربادی دا بربادی دا چکم طرف تا گورم بربادی
دا بربادي دا چې جنگ پکې آزاد او پمینا پابندی دا اشنا زما وطن کې زما داس زندگی دا چې جنگ پکې آزاد او پمینا پابندی دا چې جنگ پکې آزاد او پمینا پابندی دا. یو ځل بیا سید الله ستانه سید خان نه استاد مرګرونه یو جهان مننه. الله مراد الله رحمنه.